سلام او وخت مو په خیر. خوږ او نازول زده کوونکو، خدای دې وکړي چې تر دې مهاله به مو ښه وخت تیر کړی وي. خوږ زده کوونکو، زموږ تیر لوست د سوات ترکیبي توری و چې له نورو تورو سره مې درته ترکیب کړو او درته ومې لیکلو، نو خدای دې وکړي چې تاسو به زده کړی وي. اوس هم راځو خپل نوي لوست ته چې اووم لوست ده، اتمه صفحه ده او عنوان مو هم ده د دوی توري ترکیب له نورو تورو سره. نو نن به زه تاسو ته دا توری ترکیب وښایم چې په کوم شکل سره لیکل کیږي، دا به د نږدې څخه تاسو ووینئ. ګرانو خوږو زده کوونکو، د همز مګاتم لوست ده چې د دوی توری ترکیب پکې راغلی. لومړی که توی د جملې په سر کې راشي، هغه په دې شکل سره لیکو. د یوې نیمې نقطې په اندازه یې الف وي، او دی هم د یوې نیمې نقطې په اندازه د توی ګردک کارول کیږي. او دلته هم توی که د جملې په منځ کې راشي، نو په دې شکلونو سره موږ توی کاروو. او که توی د جملې په پای کې راشي، نو په دې شکلونو سره کارول کیږي. دا هغه توی چې په پیل کې کارول کیږي، دا هم هغه توی چې منځ کې کارول کیږي، او دا هم هغه توی چې په پای کې کارول کیږي. نو اوس به راشو دې ته چې دې تاسو ته په جمله کې وکاروم. یوازې هیله شرط نه ده. ده هغه د لاسته راوړنې لپاره حسا او هاند
هم شرط ده. هم شرط ده. خوګوز د کوونکو هاند هم د هڅې یا کوښښ په معنا ده. نو جمله مو هم په دې شکل سره ده، یوازې هیله شرط نه ده، د هغې د لاسته راوړنې لپاره هڅه او هاند هم شرط ده. نو خدای دې وکړي چې د نن ورځې لوست به مو په ښه توګه زده شوی وي. ګرانو خوږو زده کوونکو، دا هم زموږ د نن ورځې دا لوست چې ما تاسو ته ولیکله. نو خدای دې وکړي چې تاسو به زده کړی وي. ستاسو کورنۍ دنده دا ده چې تاسو باید په خپلو کورونو کې د دوی ترکیبي توری له نورو تورو سره ترکیب کړئ، او خپله کورنۍ دنده مو زموږ په لاندینۍ ایمیل ادرس کې موږ ته راولیږئ. او ګرانو خوږو زده کوونکو، دلته په کتاب کې دوه پوښتنې دي چې هغه هم آیا تاسو ویلی شئ چې د دوی توری د څو توریزو کلمو په کومه برخه کې خطاطي کیږي؟ او دویمه پوښتنه هم، ستاسو په نظر په لاندې جمله کې د توی توری د کرسي خط په کومه برخه کې ده؟ نو ګرانو خوږو زده کوونکو، دا هم د کتاب دوه پوښتنې وې چې ما تاسو څخه وکړې. نو تاسو کولی شئ چې د دې ځواب په کومنټ کې موږ سره شریک کړئ. نو د نورو ویډیوګانو د ترلاسه کولو لپاره زموږ یوټیوب چینل در سره لایک او سبسکرایب کړئ. تر بیا هم په لوی او مهربان خدای سپارم. ښه وخت ولرئ. د خدای په امان.